حديث كده اغلي دي ويكلا شدا آيات نازل شوش وانذر عشيرتك الاقربين يا نبي يا محمد صلى الله عليه وسلم اخبر خلوان دي ويروا حديث البخاري ده كده اغلي دي وي نبي صلى الله عليه وسلم اخبر خلوان راتول الله او بيس لسي قيتم راغلي فعم وخاصة رسول الله عام قريش من او بختل او خاص خلوان قريش من او بختل او بيه وتدسي ويالي يا بني كعب ابن لؤيه يا كعب ابن لؤيه بچوف انقذوا انفسكم من النار جهنم دور نظر زان بچك او بيد سيالي يا بني مري ابن كعب يا مري ابن كعب بچوف انقذوا انفسكم من النار جهنم دور نظر ساتي زان بچك جهنم دور نظر بيد سيالي يا بني عبد الشمس يا عبد الشمس زامنو انقذوا انفسكم من النار جهنم دور نظر ساتي او بيد سيالي يا بني عبد المطلب ایس ما دنی کس آمنو انقیدو انفسکو من النار زان گرد جہنم نا بچ کچ ای پا دیکھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیدسی ویلی چی ما اوزنی آنکم شیعہ وارد جہنم دور لسطا نشم بچ کولے جہنم نا ورزان بچ کچ او بی حدیث کلی سر آغلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پاک سفیر زین انہار او بختر تید نبی صلی اللہ علیہ وسلم ترور وار و تویلی چی ایس ما تروری ایس ما دنی کلوری ایس ما دپلار خوری ورد جهنم دور نظام بچکا ورستا اور عدد جهنم نتانشی بچکا ولی او بی فاطمی رضی اللہ عنہ تیویلی چی اغازر آنوا دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر شکل اخلاق مشابیو دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اغتا محترم و گران لوروا اغتا تیویلی چی یا فاطمی سلینی من مالی زما دمان نتی سواری اغو وار مال برادر کما و انقی دی نفسی کی من النار دی جهنم دور نور نظام بچکا ولذا فاني لا املك لك من الله شيئا دلا دا عصام کو رزق انشر بچ کے ولے چوک دی بدینہ خوش علی کی جسما خزا دانی کا دما مد جہنم نہ بچ کی جسما خزا دی بدینہ خوش علی کی جسما خاون نیک دے دا و میں بچ کی سرے دی بدینہ خوش علی کی جسما خپل خپلوان نیک دا و میں بچ کی نا تچیر تھا تے جہنم دور نہ خپلوان بچ کی دلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مغفر طور تنے ویلے جسان جہنم نہ بچ کے نشم بچ کے ولے خپل لور تے نے ویلے تے جہنم نہ سان بچ کے نشم بچ کے ولے خپل خپلوان ته رسول الله نبی علی نو پکار دا چې سړی لګ د جهنم دا اور ځان تر آیات کی لګ ویریږي دې د وجنا یو عالم دی معلف الزیاد رحمه الله د شاګرد دی یوسف ابن عطیه دا وایي وای ماته نو استاد یو قصه بیان ولا او هغه خپل استاد قصه بیان ولا چې حرم من ملحانو وې زما استاد زلسی کار کو چې شپې بره وته او د سی غږ به کو د شپې چې عجب چې من الجنه کیف تنام طالبها وې د جنت نه تعجب را دي چې څنګه دې طلب کوم چې ولې په خوب کې او به ویل سی ویلې چې عجب تو من النار کیف تنام حاربها د جهنم نه تعجب را دي چې څنګه دې د تخیدون کې دې دن کې دې وده ده او به ویل سی ته عرب دې دونه ولستل افا امن اهل القران ایله دې کله ولا په امن کې چې دې دې ته الله عذاب راشي د شپې او دراجه یا تلاسو بجو بده صاحب دې تیم دې ته عذاب راشي چې لو به کوي افا امن اهل الفرا مداخله د الله د عذاب نه په امن کې فلا يعمل مكر الله الا القوم الخاسرون د الله د عذاب نه په امن کې مگر اخر په امن کې کیږي چې راتوانه نه